بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو زموږ ټاپک لیاوټس دی او په لیاوټس کې موږ تاسو کوم لیاوټس لینیر لیاوټ او ریلیټیو لیاوټ په اړه کې مکمل خبره وکړه. مکمل ریکارډز یعنی ویډیو موږ ریکارډ کړه، هغه تاسو په چینل باندې چک کولای شئ. اوس راځو یو نوی لیاوټ وایو چې کوم د موږ سره د چې په نوم دی ټیبل لیاوټ په نوم باندې دی. ټیبل لیاوټ وایي چې تا دلته ما لکس نوٹ برابر کړي تاسو ته arrange views into rows and columns. که خیالم شوی اکسل کې هم موږ سره ټول مکمل شیټ چې د اکسل هغه rows and columns دی او خپل ټیبل چې دا هغه د collection of raw او column ته وایي. چې کله تاسو ټیبل لیاوټ کې کار کوئ هغه کې تاسو ته no need to define columns به کې نه جوړوي، ته نه تاسو راز جوړوي، کالمونه خپل جوړیږي پکې څنګه ټول پریکټیکل کار کومه. each view you place inside the table row forms a column. دا وایي چې کله تاسو په یو رو کې تاسو یو آبجیکټ اخلئ یا ویو اخلئ هغه په خپل کالم دی. څنګه وایم ورته؟ نو راځو چیرته راځو انډرایډ سټډیو ته جمپ کوم او هلته په کالم باندې کار کوم. کلیر ده؟ په ټیبل لیاوټ باندې کار کوم. نو دا ما سره د انډرایډ سټډیو دلته زه په اکټیویټي یعنی په لیاوټ سیشن کې ما په فرنٹ اینډ کې. نو دلته زه راځم اول خو به زه دا کانسټرینټ لیاوټ چې کوم دی دا به زه چینج کوم د ځای نه، دا به زه کلین کوم ډیلیټ کوم لکه څنګه چې لینیر او ریلیټیو لیاوټ دپاره مونږ کوو. دلته به زه ټیبل لیاوټ کوم ولیکم سمه ده. نو دا ټیبل لیاوټ مو ولیک. نو دا ټیبل لیاوټ دی اوس مو سره دا پراپرټي چې دا د ټیبل پراپرټي ده. اوس کلیر ده؟ دلته کې به تاسو څه کار کوئ؟ دلته به تاسو راز جوړوئ. سپوز زه دلته راځم نو را اخلم. نو ګورئ تاسو د را اخیستل دپاره تاسو دلته راشئ ټیبل را به ورته ولیکئ. نو دا اوس ما سره یوه را شوله. تاسو ګورئ ملګرو دې نه مخکې چې څومره مونږ ویوز اخیسته هغې کې به مونږ سره څه شو د هایډ او ویډ به ول دلته به تا ورته هایډ او ویډ ورکوو چې مثلا میچ پیرنټ یا ریپ کانټنټ و. خو په ټیبل لیاوټ کې چې کله ته یو را واخلې اوس دلته ما سره یوه را دا بیکګراوند ده. ګورئ بیکګراوند به څنګه معلوموم چې دا څه بیکګراوند ده؟ ګورئ دلته به راشم ورته وایم چې بیکګراوند او دلته به زه ورته وایم چې یار بیکګراوند ورکړئ ته فار ایگزامپل یلو کلر یا به زه یو کلر ورته ورکړم 50. دا یو کلر ما ورته ورکړه. زه به راشم فار ایگزامپل زه ورته واخلم دا ما سره بیکګراوند شو سمه ده یا سپوز دا کلر دا ما سره د شي کلر ده د سکرین یا د لیاوټ کلر ده. اوس ما ته یو را مخسته ده خو هغه را که تر څه پورې خالی دي چې پکې نشته ده ځکه دلته نه ښکاري. زه کله په دې باندې کلک کوم دلته ګورئ یو بلو لاین راځي دې مطلب دا چې دلته را شته ده. زه دلته به یو بله را واخلم. نو کله چې زه را اخلم ټیبل را نو هغې ته دا مانا څه نه غواړي، مانا هایډ او ویډ نه غواړي. ځکه هایډ او ویډ نه غواړي دلته په سلایډس کې هم ما دا خبره کړې ده چې دلته تاسو وګورئ no need to give layout weight in layout height for table raw because it is match parent and wrap content by default. دې مطلب دا دی د دې چې کوم د ویډ چې کوم د ټیبل را ویډ چې کوم د بره چې کوم د هغه میچ پیرنټ ده او هایډ چې دا هغه ریپ کانټنټ ده. خو اوس ښکاري نه ځکه چې دې کې په دې دلته ما دوه راز اخیستي دي هغه راز امټي دي. که زه دې راشم دې را ته راشم دلته ورته وایم چې ما ته یو بټن واخله. نو تاسو وګورئ ما بټن واخیستل نو بټن هلته جوړه شوله. که زه د دویمې را ته راشم ګوره ښه دلته ورته وایم چې په دې را کې ما ته هم یو بټن واخله. زه به راشم دلته نو دلته هم ګورئ یو را جوړ شو. اوس په دې باندې زه کلک کوم ما ته را ښکاري چې دا یوه را ده او دا بهرنۍ ما سره بله را ده. ته دې ته که کلر ورکوې ډیزاین ورکوې هغه به بیا دې پراپرټي ته راځي ورته به وایي چې ما ته بیکګراوند راکړه. سپوز به ورته وایم چې دا ما ته فور ایگزامپل دا ما ته یو یلو کلر یا دا کلر راکړه. صحیح ده؟ او دې ته به راشم ورته وایم دا دویمه را چې دی هغې کې ما ته څه وکړه ما ته یلو کلر راکړه. سپوز ورته وایم چې بیکګراوند نو زه به راشم دلته ورته وایم چې ما ته څه وکړه کلیک او دلته ورته وایم چې ما ته بیکګراوند چې دا ما ته یو کلر دا ما سره ګورئ دا شو ما سره. نو دا اوس ما سره یوه را ده او دا ما سره بله را ده. دوه راګوانې دي ما سره یو دا ده یو دا چې کوم ته ما بیکګراوند کلر ورکړه تر څو دا پوه شوی. اوس دلته سوال بل ده چې کله یو را ده اوس دا ما سره مثلا فار ایگزامپل دا ما سره یوه را ده په دې را په منځ کې ما یو بټن اخیستی ده. نو دا یو بټن ما اخیستی دې مطلب دا چې په دې ټیبل کې ما سره فقط همدا یو کالم دی بل نشته دی. که زه دلته بله بټن واخلم سپوز ګوره ښه زه دلته راشم دا کاپي کوم کاپي او دلته مې لاندې پیسټ کړه. نو ګوره دلته اوس په دې ټیبل کې دوه کالمه دي ما سره. همدا خبره دلته هم تاسو ته کړې. او بله خبره څه ده چې دا بټن چې دا دې نه مخکې چې کوم په لینیر او ریلیټیو لیاوټ کې به
هم تاسو دلته هایډ او ویډ ورته اخیستل چې مثلا هایډ څونه واخله ویډ واخله څونه ورته ورکوي دلته خبر نشته په ټیبل ډراور کې په ټیبل لیاوټ کې تاسو څه کار کوي د هایډ او ویډ خپل ورته اتوماتیکلی اډجسټ کوي دلته ګوره دا خبره ما کړې دلته نو نیډ ټو ګیو لیاوټ ویډ اینڈ لیاوټ هایډ فار views inside table raw چې table raw کې څومره views اخلي څومره objects اخلي هغه ته په hide او width نه ورکوي because it calculate automatically by your table layout دا خپل calculate کوي سمه ده اوس دلته ما سره سو دي دلته ما سره دوه کالم دي که زه څومره دا زیاتومه کنټرول سی مو اکسل ته پیسټ کړه دا ګورې ما سره څلور بټن شو دې کې مطلب دا چې دې ټیبل کې ما سره څلور کالم دي کلیر ده نو دې کې ما سره اوس دې څلور کالمه که زه دلته یو بل را واخلم درېیمه را واخلم سپوز راځم دلته ورته یم لاندې ماته دې نه پس راشه ماته یو درېیمه را واخلم زه به ورته یم چې ټیبل ماته سره کړه ټیبل را دا ګوره زه بلته کې ټیبل را واخلم نو دې کې اوس ما سره فی الحال شی نشته ده پرته نو که زه راشم دلته ورته یم چې ماته دلته څه وکړه بټنز واخله دا دوه بټنه صحیح ده که نه دا واخله څلور کنټرول وي مې کړه څلور بټنې مې دلته واخیسته جوړې مې کړې سمه ده دا ګورې دلته ګوره ما غلطي وکړه غلط ځای کې مې پیسټ کنټرول زیډ به کوم زه دا بیرته دا ما سره ټیبل را ده دې ټیبل را کې به دننه راځم دلته به یې زه پیسټ کوم بهر نه دا ګوره دا درېیمه را ده زه بلته دا پیسټ کوم دوه بټنې دې کې جوړې شوې که زه بیا یې پیسټ کوم ما کاپیان راخیستې دا ګوره څلور بټنې شوې که زه بیا یې پیسټ کوم فار ایگزامپل زه یو بټن بله جوړوم نه دا ما سره پنځه بټن اوس ما سره په دې ټیبل کې پنځه دانې څه دي پنځه کالمز دي څلور کالم ګوره په دې را کې ما سره یو ویو پروت ده نو دې مطلب دا نه ده چې په دې ټیبل کې ما سره یو کالم دی نه په دې مکمل سکرین باندې ما سره پنځه کالمونه پراته دي کلیر ده چې کم رو ماکسیمم ویوز وي پکې همغه را باندې به دا ډیپینډ کوي نمبر اف کالم به ډیپینډ کوي سمه ده نو دا اوس ګوره دا ویوز چې دي دا ویوز چیرته دي دا ویوز په یو ټیبل په مینس کې پراته دي که زه چې دا بټن راشم ډایرکټ د ټیبل را نه بهر واخلم دلته ټیبل را کې دننه پراته دي که زه چې دا ټیبل را نه بهر مستقیم ورته چې ماته بټن راکړه نو دا مکمل سکرین نیسي یعنی مطلب دا یو را به دا مکمل نیسی نو دا یو بټن چې دا مکمل یو را ده اوس دا را نه ده دا بټن ده خو د را په شکل باندې بیهیویر دی کلیر ده نو دا موږ سره چې د ټیبل لیاوټ څو خصوصي خبرې چې ما تاسو ته وکړلې نو په دې باندې پریکټیس وکړه چې مسله نه وي ځکه موږ راځو په ټیبل لیاوټ کې نور اتریبیوټس دي په هغې باندې کار کوو